پرابلمز ته په ډیفرنٹ انګل سره ګوره دا یو ورب دی نو دا ورب مونږ ته یو ډیر کلیر ډایرکشن راکوي چې مونږ له څه کول پکار دي نو بیا چې کله هم مونږ ته په اداره یا په کمپنۍ کې څه پرابلم راځي نو مونږ به ورته په ډیفرنٹ انګل سره د کتلو کوشش کوو او د هغې مسلې حل به راوکاږو او په دې طریقې سره زمونږه کمپنی او اداره به مخ پر وړاندې ځي او مونږ به ډیر په اسانه طریقې سره د خپل امپلایز احتساب هم کولی شو او صرف په دیوال باندې د انوویشن لیکلو سره انوویشن نه راځي بلکې په دې لیکلو سره چې تاسو هر یو پرابلم ته په ډیفرنٹ انګل سره ګورئ نو بیا به انوویشن راځي او دا وجه ده چې ډیسپلین په دې نقطه باندې فوکس کوي چې تاسو به خپل مقصد څنګه حاصلوئ څه یعنی وټ نه مراد هغه دی چې مونږ څه کوو او مونږ چې په کمپنۍ یا په اداره کې څه هم کوو نو هغه مونږ دا یو ثبوت ورکو چې زمونږ مقصد څه دی نو قصه مختصر دا شوه چې ولې یعنی وای نه مراد زمونږ یقین او مقصد دی او د څنګه یعنی هاو نه مراد هغه کارونه دي چې مونږ د خپل مقصد په حقیقت کې د بدلولو دپاره کوو او څه یعنی وټ د دغې کارونو نتیجه او ثمره ده د مثال په توګه باندې مونږ چې څه هم کوو لکه مارکیټینګ شو زمونږه پروډکټس شو زمونږه سرویسز شو زمونږه امپلایز سره رویه اخلاق او کردار وغیره وغیره کنکلوژن او خلاصه دا شوه چې یو کمپنی او اداره په شانتې د یو تکون ده چې په هغې کې د ټولو نه په ټاپ باندې د دغې کمپنۍ او ادارې لیډر ناست وي او د هغه لیډر یو ویژن او مقصد وي او د هغه نه لاندې ایگزیکټیوز وي یعنی هغه خلک چې د دغې لیډر د ویژن نه انسپایر شوي وي او هغوی کې دا صلاحیت موجود وي چې د دغې لیډر ویژن حقیقت ته بدلولو دپاره نظام جوړولی شي خدای دې کړي چې د یو ادارې لیډر څومره هم با اثره شخصیت ولې نه وي خو هغه ته د داسې خلکو ضرورت خامخا وي چې د ده ویژن په حقیقت کې د بدلولو دپاره نظام جوړولی شي د خدای دپاره پښتنو سانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي